بالله من الشيطان خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولا أهل الكتاب لكان خيرا لهم ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون ثم لا ينصرون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم دي زينة ددي امت یو نمایا منفرد یونیک خدا سو پیجنے گا نا موٹر سیکل یونیک منفرد انگلش کی بی مثال لا جواب ددی امت یو داسی یو منفرد یو بی مثال یو لا جواب یو امتیازی یو امتیازی د دوی یو ډیوټي یا ذمہ داری یا یو صفت پیش کوي چې دا صفت په مخ کې چا کینو دا صفت مخ کې چا نو مطلب مخکې مدونه ته دا صفت نه ورکړی شي هغه صفت څه الله وی کنتم خیر امه اخرجت للناس تاسو ډیر غوره امت یې بهترین اعلی دا غوړواله چې دم دوم په ډیرو خبرو ډیر دغه دی یا غوړه یې اوس صحابه د تاسو غوړه تاسو په ځی چې کوم راځي قیامت پوری چې راځي دا ټول دا عمر ټول غوړه دی یا دا غوړه د الله په علم کې یا لوح محفوظ کې وغیرہ وغیرہ والله تاسو غوړه امت یې او غروالی استاسو وجه چی دادن اخرجت للناس تاسو خکاره کریشی ای وقت کریشی ای ظاهر کریشی ای مخامخ کریشی ای للناسی ده خلقو ده فایده ده پارا استاسو غروالی داده چی تاسو نبا خلقو ده خیر رسی فایده برسی پوشو سب استاسو غروالی داده تاسو نبا خلقو ده سیچه رسی خیر برسی فایده برسی په هغه خیرونو کې غټ خیر چې دی هغه دا دی تأمرون بالمعروف په هغه خیرونو کې او غوروالي کې او هغه ډپټیانو کې غټ کار سي تأمرون بالمعروف چې تاسو به خلق ښو کارونو ته نیکۍ ته او غوره کار ته رابلئ آواز به ورته کوئ حکم به ورته کوئ زور به پرې کوئ قاریږئ به ورته د قار وس کېږي قاریږئ به وهل وس کېږي وهی به خبرې وس کېږي خبره به کوئ تاسو بخلق په دې طریقه باندې چې چرت راولی معروف ما مخکې دا شل پر معروف دې شو آسانه خبره دا ده هر هغه کار چې هغه شریعت کې جایز وي هغه باندې ثواب ملاویږي هغه معروف دی پوه شوی الله ویلي چې دا کوي او باقي اجر ثواب ملاویږي هغه معروف شو منکر هر هغه کار چې هغه باندې الله خفه کیږي پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقې نه خلاف کیږي او الله پرې سزا ورکړي هغه منکر دی ستاسو یو کار ډیوټي دا شو تاسو خلک معروف ته رابلئ ورسره بل ورسره فوراً ډیوټي دا ده چې وطن هون عن المنکر تاسو ګورې دا خبره ده چې خلق به د بدو نه منع کوئ اومه یوازې معروف نه تاسو به خلق د بدو نه منع کوئ اومه په لاس به یې نیسئ په خولې به ورته وایئ په زړه کې به یې بد ګڼئ تاسو به خلق ګورې بدی نه منع کوئ وتؤمنون بالله او تاسو به
داسینه چې بل ته ته کلمه وای او تر ته وای جو ته مال خو نه راځي نه نه وته منو نه بالله په خپل بوم په دې من عمل کوي په خپل بوم په دې منی ته اوس بل ته چې هغه موس کوا کوا په خپل من نه کوي په خپل من نه کوي نه به چې ته وک چې زیو کوم کنه ته وای چې سره زما خو کپړې بل مازه دي زما خو کپړې بل مازه او داس میشت نه ته به موس کوي نو بل ته بوم وای ٹھیک شو تب آغاز دعوت ورکے وتؤمنون باللہ او اللہ منی با یقین ساتے ایمان بساتے ایمان بلارے پا اللہ منی تفاصیل دی کلی ری خبری لکل لی خسدا سی خبری دی چاگا زمانگ ستا سوزی زمانگ ستا سوزی دا غانا بار دی لکا زمانگ ستا سوزی اگر ضرورت دیشتے علم نبار دی واسی عام فاهم خبری پا گدا دی چی اللہ پاک چی حرز گدا ویل لی چی کل خبر کردن اول لیل چی آمنو یامینو ایمان گروڑی ایمان خبر محکی کرلا روس تو گوی لدا کارو کے دا کارو کے دا کارو کے دی کہ اللہ پاک عجیب ہونی انداز کو اول نے تا سو پر امت دا سو بدا کار کو دا کہ روس تو تو منو نہ بالله روس تو تو منو نہ بالله دا وجہ سر وجہ دا دا چې دا ایمان خو دی مخکنی یهودیان عمر وړو چې پکې کم یهودیت من برابر وغه وخت کې عیسایان عمر وړو مخکنی ټول خلکو چې ایمان وړو ایمان کې غټی کو برابر وکړه خو هغه دا کار نو ملاو خیر امت نو خرجت للناس تعبون بالمعروف وتناهون عن المنكر دا کار ورته نو ملاو نو دا کار دې ته مخ کې زګه کې چې دا دې هغه کار نو دا عام کار نو دا یعنی ایمان خو هغه مرو دې تاسو ایمان کو تاسو یو شي خدا شي هغه سره نو دا زګه مخ کې علامه قرطبی رحمت الله علیه په دې من ډیر عجیب خبرې لیکلې ابن کثیر په دې من علامه ابن کثیر په دې من ویش احادیث لیکلې د دې امت د غرواري او دارنګ خیر د درابللو او بدینه د منی کولو معنا دا خیر له بت لار ورکای بدې ته په دیوال کېږي پوښوس علامه قرطبی او خبر لیکل دا هغه وی کړی چې دی امت تا کار پرې خود امر بالمعروف او نهی عن المنکر پرې خود نو وای دی جرم کې مبتلا شو ګناه کې مبتلا دا ګناه وکړه نو چې ګناه وکړه لکه څنګه چې عام ګناهونه یې سره کوي او خلک یې بد ګڼي نو دا سدا ګناه چې چې کې امر بالمعروف نه یې منکر نه کوي نو دا هم دې ګناه کوي د ته هم بد او بد قتل پکا دي سپک قتل پکا دي د دې سړي زم کول پکا دي زم معنا د د سپک ویل غواړي پوه شو خبرم پو یعنی مطلب دا امر بالمعروف او نه یې منکر دا سدا غنه دي چې یو دغه د جدي کې یادې کې یادې کې یادې کې ثوابي کار نه دي چې چاو کو خبر خلاص نه دا هر سړي مستقل ډیوټي او ذمہداري ده دار چې مستقیم ډیوټي او دا جدا خبره ده چې تبلیغ جماعت والا هغه لپاره یو رول جوړ کړ یو طریقې جوړ کړ یو کار جوړ کړ یو اصول جوړ کړ هغه کې مطلب ده د کوشش او مهنت وکړه هغه مطلب هغه د چار چاند ولا کول لګا هغه ډیر په مخه لاړ والله من کرته بي وي چې کوم ځای دا کار نه کوي لکه څنګه چې سره نور ګناهونه کې مبتلا دي او هغه خلک بد کړي سپک کړي داسې دیوم یو جرم کې مبتلا دي دیوم بد دته بد ویل پکار دي بد بیا علماء ډیر خبرې لیکلې خدای دې نه کولو یو څو نقصانات امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا پر خدای دې څو نقصانات یو خدای دعاګانې نه قبلي هغه پر عام نقصانات دې دادي چې کله امر بالمعروف او نهی عن المنکر بنشي نو نوې خلق به اسلام ته داخله دی هغه چې دا به بنشي ځکه هغه دې راړه کنه اسلام ته کافر چې موږ راولو کنه قوم ورته وی کنه دین خشه دی اسلام خشه دی پلانټي پلانکی تعریفونه ورته کنه قوم موږ دین درو لہذا دا خلق بسی چلو شی بن بشی نوی خلق با اسلام تنه داخلی گی یو غرط نقصان دا شو نمبر دویم نقصان دا دی چی ایست ایست معاشره نبوم دا دین رو رو خوی گیر غری با معاشره نبوم خوی گیر لکنن دی یو موز پری خودو جو حال دا سار اغا تلاوات پری خودو جو بل بل کار پری خودو معاشره نبوم دا دین رو رو خوی گیر دا دویم نقصان دا دی معاشرتی نقصان شو لگه دا یو چی کافر نقصان دی پکی چې کافر بن راځي هغه به جهنم ته ټول روان شي دا به نقصان دی چې مسلمان به خراب شي درې نقصان دی چې سړی به خپل خراب شي د جذبه به ختم شي دا دې نه کې جدي بنه کې جدي بنه کې جو دې به دین کار نه کې دې بنه کې جدا شروع وروه جذبه ختم شي په شو بده نور هم دغه تفصيلات دي ګلې او بهرحال هغه دا تفصيل نو زین دي ولکه دا امت غرواله چې دې په دې مندې چې تأمرون بالمعروف وتنهون الله ولو آمن خبر ختم ولو آمن اهل الكتاب لكان خيرا لهم الله ايمان
لكان خيرا من دور بار بدر القرآن دا مخك ما يزل ولي نبي عليه السلام أرمان دي قد يهوديان إسلام رأوا لهم دير خلق مسلمان شو دا يهوديان شو ندود أقول لك مقتدعان ومشاران وإمامان وخلق بيتمادو سجوا بيتمادو لكن مثال بطول من الأمر يا لخي كم من نزيم مش نيك سوي ده خال عندي أخي وكار كينو من قوي شيرا دا قال لا سور توي دا بخ كاري كن تدي كي ديك شو من بمنا كار دو كنا دلتا بخايا وقصدا دلتا چته چا یو له کومه هغه چته شپېلې وو شپېلې هغه شپېلې کې شپېلې وو نو هغه پلاړه دی له کې شپېلې مو هدي کې ګنا دی هغه دی کې چې ګنا دی دا به مولې سیب نه خرڅول مولې سیب به دا نه خرڅول مطلب دی چې دا سوچ وکړه کنه یعنی دا ثواب کار دی چې مولې سیب خرڅې او ثواب کار دی کنه خلق دا سوچ کې خلق دا سوچ کې نو الا يهوديانو کې چې دا خبره مننه دا بلې پر ډېر غوړه وا لیکن چې چلو اکثر ته دونه فاسقان له یزرکم الا ذا الا یزرکم ادي دې ته په کې لا یزرکم الا ذا دو ته هیڅ zarar نشي رسول ته ته نقصان نشي رسول ته ته هیڅ قسم تکلیف نشي رسول الا ذا مگر دې خلی خبرې بدل پسې کې الزامونه بهتانونه جو کنزل جو بد ردی جو کیسې دا دې خلی رقم تکلیف دي دې خلی کوم تکلیف نه خولی باندې چې ساید ټاپچر کوي دا کوي دې ته ازاوي دا تکلیف بده الله وي وان يقاتلوكم کچري تاسو دوه چا سره جنگ وکي یو لوکم الادبار دو بشاګانی رواړي شاګانی با اصل کې ورته کړی کنزل دي واغله پس مونږه ویلې نشو ترجمه کولې نشو یو ها یو لوکم الادبار ادبار دو دوبر جمع را ټیک شو نو پښتو کې چې ساید برد الګې ته دا پلان کې دا چل کې لگا ورځ کنسلی ورته کړ دي ثم لا يسرون بیا بده دو مدد اونې پېښ ترجمه وایو ښه کنتم کنتم یا تاسو خیر امه غور امه غور دلا خیر امه ما غور دلا بهترین دلا بهترین امه اخرجت وخت کړی شوې یې ښکار کړی شوې یې مقامه کریشی وی ای ظاهر کریشی وی ای للناس د پاره د خلقو للناس د پاره د فائدې د خلقو استاد غورواله دا دې چې تاسو نه خلقو ته فائدې رسی غورواله پسې کې دي تاسو نه خلقو ته فائدې رسی چې زمو شریکه سی هغه نه دغه د خوري د شر خوريږي دغه د لاس د شر خوريږي دغه د خون شر خوريږي دغه د دماغ او سوچ او د هر څه نه شر خوريږي هغه غوره شو کنه غوره شو اغان انتهای بدترین مخلوق شو غره اغه دې چې لناس د خلقو د فائدې لپاره خلقو د فائدې لپاره هغه فائدې بس شي تا امرونا د حکم کوي بالمعروف د نیکی وتنهون او من کوي به تاسو عن المنکر د بدنا وتؤمنون ایمان براوړی بالله بالله منه ولو امن او کشر ایمان راوړی اهل الكتاب كتاب وراو لكان نو بخيرا غور لهم دوی د پارا منهم بعض د دوینا المؤمنون مؤمنان دي لیکن و اکثرهم زیاد د دوینا الفاسقون الفاسقان دي اهل الكتاب کی بعض مؤمنان دي غزیات پکی فاسقان ما نفرمان دي نمانی لن يزروكم مؤمنان دي مدرسه شو ها زبردست دغه ست تقابل جوړي چې جوړي تقابل جوړي د اړې کتابو کې چې اړې کتابو کې جوړې دي یو ډول د مؤمنان شي دي لکه څنګه چې ایمان راوړل لکه عبد الله ابن سلام وغيرها وغيرها ټیک شو او ډیر کسان چې هغه ایمان د اړې کتاب چې د یو د علماء وو ټیک شو بلغه تفصیل وکړه نو اوس هغه کم کسان چې لک منهم بعضی د دوینه لکه خلق ډیر خلق دي منهم المؤمن بعض ایمان راوړ دي مسلمانان شي دي لکه عبد الله ابن سلام وغيرها واكثرهم الفاسقون زادو نه زمانه دي اوس پوه شي نو بیا اوس دي هغه صفاتونه دي صفاتونه مسلمانان شي دي لو کو ته بگی مسلمانان شي دي لو کو او زیاد بگی شي دي فاسقان پاتې شي دي خور ته پتا وا فاسق دي ته ویلې کی کنه چې دي الله نه فرمانی کین چې خور ته معلوم شي چې دا کار داسې دي او بیا فاسقان دي ټیک شو اوس پوه او اوس د دې نه پابل دی هغه لوګو نه صفاتو نه زوم ذکر کی چې دوه فاسقان دي خو صدا دا کارونه کوي اوس پوه شو نو هغه کې یو کار دا شو لا یزروکم هیڅ چیرې zarar نشي رسول تاسو ته الا اذن مگر دخلي خبري دخلي خبري خلي من چې کوم تکلیف ملایږي و ان یقاتلوکم او که جنگو کې تاسو سره لو یولوکم الادبار غیر د دومره چې شابه واړی
غیرت دومره دی دا غیرت دومره دا ورسره زه مخه غیرت دومره دی دا لفظ ترجمه ده خدا زله ستاسو په کول دی غیرتیان خو دومره دی چې یولو کوم لادبارا شاګانی به واړی شاګانی به واړی تم مراوین سرون بیا به دوه مدد نشی کېدی او نکړی شي یا به نشی کېدی بیا به دوه مدد نشی کېدی دوه پیرو شي.